السلام علیکم او امید لرم چې ښه وي. ښه دې ټاپک کې مونږ خبره کوو چې ډومین به د ویب سایټ لپاره څنګه بای کوو او کوم ښه ډومین دی د دې د باینګ طریقه څه ده او دا پرچیز کیږي اوورال څنګه. په دې باندې به مونږ مینلی چې کوم دی په دې ټاپک کې خبره کوو او فردر به بیا مونږ د شاپیفای سټور ډیزاینینګ طرف ته هم چې کوم دی چې څنګه به دا ډومین کنیکټ کوو اوورال پروسس به چې کوم دی هغه به زه تاسو سره په دې سیشن کې چې کوم دی هغه ډسکشن په دې باندې کوم. ها، فرست اف all خو ځان په دې پوهیږئ چې what is a web domain. ډومین ویل کېږي څه ته ویب سایټ ډومین چې کوم دی دا څه شی وي. صحیح شو. A web domain is the presence of a person or company on the internet. صحیح شو. اوس فور ایگزامپل انسانان دي، زه یم زما نوم دی نواب شاه. صحیح شو. سمپل پښتو کې زه تاسو ته وایم د یو څیز چې په هغه باندې پہچان کیږي څه نوم باندې هغه مونږه هغې ته د هغې ډومین ویلی شو. صحیح شو. مطلب ستاسو فور ایگزامپل یو ویب سایټ دی خو ستاسو د ویب سایټ یو نیم نشته، د هغې یو لینک نشته، اټ مینز د هغې یو پہچان نشته او خلکو ته چې کوم دی مشکلات دي هغه اکسس کولو ته، هغه ویب سایټ فایند کولو ته. اوس هغې ته هغه پہچان چې کوم ورکول کیږي هغې ته موږ ډومین وایو. صحیح شوه. لایک فور ایگزامپل فیسبوک دی نو د فیسبوک ډومین دی دا د لینکس فارم کې وي، نوم سره مخکې ډاټ کام وي یا ډاټ پی کې وي، نو دې اوورال سټرنګ ته دې اوورال لاین ته موږ چې کوم دی ډومین وایو. صحیح شو. خو موږ سره اوس فور ایگزامپل که زه وګورم موږ سره دلته دی ګوګل ډاټ کام. صحیح شو. اوس فور ایگزامپل موږ سره ګوګل ډاټ کام دی، ټیک شو، دا یو ډومین دی. صحیح شو. دغه شان فیسبوک دی موږ سره فیسبوک ډاټ کام، ټیک شو، دا موږ سره یو څه شی دی، دا موږ سره یو ډومین دی. ټیک شو. یو سیس ته چې کوم دی یو سیس ته د هغې نیم ورکول، هغې ته یو پہچان ورکول، دې ته موږ ډومین وایو. صحیح شوه. اوس ډومینز چې کوم دی بیا دې کې دا کوېسچن کیږي چې یار دې کې موږ سره کوم ښه ډومین دي. مطلب ډومینز کې به تاسو داسې ویب سایټس به لیدلي وي ډاټ کام کې به وي، لیټس say ABC store ډاټ کام، یو به وي ABC store ډاټ پی کې، ډاټ پی کې به تاسو لیدلي لایک دراز ډاټ پی کې، دغه شان تاسو به لیدلي وي ډاټ نیټ کې. فور ایگزامپل لیټس say زه ووایم چې کاسمیټکس ډاټ نیټ. صحیح شو. داسې ویب سایټس نو اوس دې کې کوم یو بیسټ دی؟ ګوره ګلوبلي آل اوور د ورلډ چې کوم موږ زیاتره وو هغه دی کوم ډومین موږ سره چې کوم دی زیات ریکګنایز کیږي هغه دی ډاټ کام والا. نو دا زموږ نزدیک چې کوم دی ډاټ کام ډومینز دا بیسټ دی. صحیح شو. خاصه خلک بیا پاکستان دپاره ډاټ پی کې هغې وي چې یار موږ ډاټ پی کې هغه وکړو. ګورې دې کې نور هیڅ ډفرنس نشته، د ډاټ کام ډاټ پی کې ډاټ نیټ هیڅ قسمه ډفرنس په ډومین کې نه وي. مطلب نه داسې وي چې دا فاسټ دی، دا سلو دی، دا چې کوم دی دې کې یا څه بل فیچر دی، هیڅ قسمه داسې هغه نه وي. صرف د دې په دې ورډینګ کې، صرف د دې په دې چې کوم سپیلنګ د دې کې صرف تاسو داسې ویلی شئ چې چینجز وي، نور باقي داسې قسمه هیڅ قسمه دې کې چې کوم دی ایز سچ زمونږ دپاره څه خاص دې کې خوبي یا خامي نشته چې ډاټ پی کې صحیح نه دی یا ډاټ کام صحیح دی. خو اوورال آل اوور د ورلډ چې مونږ ګورو نو هغه ډاټ کام زیات ریکګنایز کیږي، نو مونږ ډاټ کام ډومین طرف ته زیات ورځو. صحیح شو. ښه، اوس دې سیشن کې مونږ مینلی خبره به زمونږ اوورال د ډومین پرچیزنګ باره کې کیږي چې څنګه به مونږ ډومین بای کوو ویب سایټ دپاره. کوم داسې چې کوم دی ویب سایټس دي چې هلته نه مونږ ډومین بای کولی شو ځان دپاره او دې دپاره د څه ریکوایرمنټ وي، په دې باندې به هم چې کوم دی مونږ اوس خبره کوو. ها، مونږ سره چې کوم دی د ډاټ کام ډومین یا ډاټ نیټ ډومین دپاره چې کوم دی مونږ سره کوم ویب سایټس دي چې هغه ریکمنډډ دي، هغه مونږ سره ګوډیډي په نوم باندې یو ویب سایټ دی چې هلته نه مونږ ډومین بای کوو، او یو مونږ سره چې کوم دی په نیم چیپ نوم باندې یو ویب سایټ دی چې هلته نه مونږ ډومین بای کوو. او دا مطلب داسې ویب سایټس دي چې ته مونږ وایو ټرسټډ او ایزي ټو یوز ویب سایټس دي. دلته نه مونږ ډومین په ښه ریټس کې اور اسانه انټرفیس دی، اسانی سره تاسو هغه کنیکټ کولی شئ، کنیکشن کې فایده وي. نو دلته نه مونږ ډاټ کام او ډاټ نیټ او ډاټ کو ډاټ یو کې دغه ډومینز مونږ دلته نه بای کوو. ها، مونږ سره اوس لیکي څه ډاټ پی کې ډومینز وي. نو ډاټ پی کې ډومین دپاره مونږ چې کوم دی بیا څه کوو، ډاټ پی کې ډومین دپاره مونږ سره نور څه ویب سایټس دي پاکستاني لوکل چې کوم دی هغې نه بیا مونږ ډاټ پی کې ډومین الو. هغې کې مونږ سره راځي پی کې نیک باندې یو ویب سایټ دی او یو ویب سول په نوم باندې یو ویب سایټ دی. دلته نه مونږ چې کوم دی
ډاټ پی کې ډومینز چې کوم دی هغه پرچیز کوو. ها دې کې اوس فرست اف آل مونږ راځو وداوت ویسټینګ ټایم چې مونږ به څنګه یو ډومین بای کوو. په دې باندې اوس خبره کوو. فرست اف آل به تاسو ته پکار دی چې تاسو سره یو ایمیل اکاونټ وي، که جیمیل کې وي، که یاهو کې وي، که هر ځای کې تاسو کریټ کړی وي. صحیح شو. هغې نه بعد لیټس سي مونږ راځو ګو ډیډي ته. ګو ډیډي به سرچ کوي یا ګو ډیډي ډومین نیم سرچ. صحیح شو. دغه شان دا وګوره ګوډیډي ما سرچ کو نیم چیپ هم ما سره راغلی. دې دواړو کې اني ون نه تاسو بای کولی شئ. زه به ګوډیډي ویب سایټ ته لاړ شم. دلته اوس چې کوم دی زه یو ډومین ستاسو په مخ کې ایز ا ډیمو زه یو ډومین بای کوم. لیټس سي زه ویم یو نیم سلیکټ کوم چې کوم نوم باندې زه سټور جوړول غواړم. زه به هغه نیم باندې چې کوم دی ډومین زه ګورم چې آیا دا اویلیبل دی که نه. فرست اف آل به تاسو دا ګورئ چې آیا دا ډومین اویلیبل دی هم که نه، ځکه چې دې کې څه داسې ډومینز وي چې خلکو الریډي بای کړي وي. لیټس سي زه یو ډومین ګورم بګ بای مارټ. اوس دې کې که تاسو خیال وکړئ دلته رالو ما سره ډومین ټیکن مطلب دا الریډي چا بای کړی دی. اوس دې کې تاسو ته به ښکاري ګوډیډي کې څه خلک په دې کې دوکه شي یا په دې کې چې کوم دی هغوی هغه کېږي چې یار هغوی څه کوي. هغوی دلته دا هغوی وایي که دا چېرې 12,000 د دې پرایس دی، خو نه داسې نه ده. دا بروکر سروس فی دی. مطلب دا کس تا ته وایي چې ټیک ته دا ډومین اغستلی شوی دی، خو زه بیا هم دا ډومین چې چا اغستی هغې سره به ستا په بهاف باندې زه خبره وکړم. دا یو قسم ته ایجنټ دی. نو دا ته وایي 12,000 به ته ما ته زما د سروس چارجز صرف راکړې، زه به هغې سره خبره کوم. هغه چې خبره وکړي اوس که هغه تا باندې هغه سیل کوي او که نه سیل کوي د دې څه ګارنټي نشته. خو که هغه نو دې طرف ته مونږ که زه سمپل زه تاسو ته ووایم مونږ دې طرف ته د سره ځو نه. فور ایگزامپل دا ډومین اغستلی شوی دی، مونږ دا اګنور کوو، بل نیم مونږ سرچ کوو. اوس دلته دې ما ته الټرنیټ یو آپشن راکړو چې بګ بای مارټ خو نشته، خو بای بګ مارټ ډاټ کام چې کوم دی دا څه دی، دا اویلیبل دی. نو دا ته ځان دپاره دا ته اغستی شي. میک اټ یورس. صحیح شوه. نو دلته دا ما سره اویلیبل دی. نو اوس که تاسو دا اغستل غواړئ میک اټ یورس باندې به کلیک کوئ. خو زه صرف دلته اوس که تاسو وګورئ دی وی بګ بای مارټ ډاټ کام خو نشته، خو بګ بای مارټ ډاټ آنلاین چې کوم دی دا اویلیبل دی. ډاټ شاپ چې کوم دی دا اویلیبل دی. ډاټ بیز دا اویلیبل دی. نو دې کې زه ګورم ټولو نه چې کوم چیپر پرایس کې وي زه ګورم. زه صرف ستاسو دپاره چې کوم دی زه یو ډومین بای کومه. صحیح شوه. لایک دا 276 روپیز باندې چې کوم دی دا زه ایډ ټو کارټ کوم. صحیح شو. صرف ستاسو ته میتھډ ښیم چې دا څنګه بای کېږي. دلته به تاسو څه وکئ کنټینیو باندې به لوکس ګډ تاسو به کنټینیو باندې کلیک کوئ. هدې کې فل ډومین پروټیکشن نو ډومین پروټیکشن به زه واخلم. زه دې کې موږ ته هیڅ قسمه ډومین پروټیکشن ضرورت نه وي. صحیح شوه. دلته به زه نو تھینکس کم. صحیح شو. اور کنټینیو ټو کارټ به کم. ها زما اوورال بل جوړ شو 276 روپیز. صحیح شو. ځکه چې ما ټول نه چیپر چې کوم ډومین دی ما هغه سلیکټ کو. آی ایم ریډي ټو پے باندې به زه کلیک کم. ها کنټینیو ویت فیسبوک، کنټینیو ویت ګوګل، کنټینیو ویت ایمیل. که تاسو ګوګل ایمیل جوړ کړی وي جیمیل نو تاسو په دې هم کلیک کولی شئ. صحیح ده. دلته خپل ایمیل اکاونټ او ار سپورټ کوي او دا به هغې سره لاګین شي. خو زه بل ایمیل باندې زه لیټس سي د جیمیل باندې نه دی بلکې بل ایمیل باندې زه کنټینیو کوم. کنټینیو ویت ایمیل به کوم اور دلته نه زه د ایمیل راخلم خپل. دې ته زه یو پاسورډ ورکوم. 9 ډیجټس پاسورډ پکار دی چې وي. سمپلی کریټ اکاونټ باندې به کلیک کوئ. دا اوس ماته به ویریفیکیشن کوډ راشي.
دا ماته ویریفیکیشن کوډ رالو، سمپلی دا پیسټ کړو، دا به ویریفای شي. ټیک شو. خدای نه بعد اوس تاسو خیال وکړئ دلته به اوس مونږ چې کوم دی خپل ډیټیلز اچو. ټیک شو. لایک ما دې کې جنرال خپل ډیمو اسی ډیټیلز واچو، خپل ایڈریس او دا هر څه. ها دا ارګنایزیشن ټیکس آی ډي دا ما فی الحال چې کوم دی بلانک پرې خودل انټچ ما پرې خو اوس دلته به تاسو کې خپل ډیبټ کارت چې کوم تاسو سره کریډټ کارت یا ډیبټ کارت وي د هغې تاسو به ډیټیل واچوئ. صحیح شو. دا کارت نمبر شو، د هغې ایکسپایري ډیټ شو او د هغې سیکیورټي کوډ شو. صحیح شو. زه به سکرین دلته چې کوم دی هغه تاسو سره هغه زه کلوز کوم سکرین. صحیح شو. اور زه به خپل ډیټیلز واچوم. هغې نه بعد به چې کله ډیټیلز تاسو پټ کړئ دلته به تاسو کې ریویو آرډر باندې به کلیک کړئ. صحیح شو. زه خپل ډیټیلز اوس دلته پټ کوم چې فردر دا پروسیډ شي. ها دلته ما چې کوم دی خپل ډیټیلز پټ کړل. اوس تاسو خیال وکړئ دلته ما خپل د کارت ډیټیلز پټ کړل. اوس دلته ما ته اوورال 276 زما بل جوړ د 51 روپیز زما ټیکس رالو. 327 روپۍ زما اوورال چې کوم دی دا بل جوړیږي. زه به کمپلیټ پرچیز باندې کلیک کوم. پکار دی تاسو کارت کې دینه زیات پیمنٹ وي. صحیح چې 327 دی نو دا تاسو 350 یا 400 روپیز خپل کارت کې وساتئ. صحیح شو. ما پروسیډ باندې کلیک کو نو زما سره چې کوم دی زما ډومین چې کوم دی هغه بای شو big buy mart .online باندې. دا زما ډومین چې کوم دی هغه بای شو. صحیح شو. دا اوس دا ډومین زما شو. اوس دې کې تاسو فردر چې کوم دی څه کولو ایٹ دیس مومنٹ ضرورت نشته ځکه چې تاسو اوورال چې کوم دا ډومین دی دا تاسو شو big buy mart .online. صحیح شو. ها دغه شان تاسو دا یو لانچینګ سون والا دی تاسو ته فری یو څو ورځو دپاره دغه درکوي. دا پبلش آن مای ډومین وه نو بیا چې تاسو big buy mart .online سرچ کوئ نو تاسو ته به دا ښیي چې it is coming soon یا داسې قسمه انټرفیس به تاسو ته راځي لانچینګ سون. صحیح شوه. نو دا د ډومین بای کولو طریقه ده. ښه اوس څه خلک وایي مونږ سره چې کوم دی کریډټ کارت یا ډیبټ کارت نشته دا به مونږ څنګه بای کوو یا څنګه مونږ ته ډیبټ کارت میلاویږي. که ستاسو CNIC وي پاکستاني کارت وي ستاسو یا دغه شان تاسو بهر ملک کې تاسو سره به خامخا کارت یا څه وي تاسو سره به هلته بینک اکاونټ وي د هغې به تاسو سره ډیبټ کارت وي. که دا نه وي یا پاکستان کې یې تاسو چې کوم دی CNIC دی وي خو بینک اکاونټ دی نه وي بینک کارت دی نه وي نو تاسو د نیا پې په نوم باندې یو اپ دی نیا پې دا به خپل موبایل کې ځان سره ډاونلوډ کړئ. صحیح شو. پلی سټور یا اپ سټور نه. صحیح شو. اور دا تاسو ته آنلاین تاسو ته چې کوم دی اکاونټ جوړیږي په دې تاسو د CNIC په تھرو که تاسو خپل CNIC نه وي نو تاسو خپل د پلار یا ملګري یا د رور د چا په نوم تاسو د هغې په CNIC تاسو خپل موبایل نمبر په تھرو دی کې ایزی پیسه ټایپ اکاونټ د موبایل کې جوړیږي. تاسو جوړ کې هغې نه بعد به تاسو هلته کارت ته اپلای وکړئ نو تاسو ته ورچوال کارت ډایرکټ میلاویږي. نو هغه کارت هم تاسو چې کوم دی داسې کارت وي هغه اپ کې تاسو هغه یوز کولی شئ. هغې باندې تاسو ډومین بای کولی شئ. اوس فار ایگزامپل زه دا ډومین سرچ کوم big buy mart .online. صحیح شوه. نو دا به اوس خو فی الحال لایو نه دی خو دا به تقریبا 10-20 منټس کې به دا چې کوم دی څه شي دا به لایو شي مونږ سره دا به بیا راځي چې یار اټ از لانچینګ سون. صحیح شوه. نو دا د ډومین بای کولو طریقه ده. اوس فار ایگزامپل زه دا ډومین سرچ کوم big buy mart .online. صحیح شوه. نو دا اوس خو فی الحال لایو نه دی خو دا به 10-20 منټس کې به دا چې کوم دی څه شي دا به لایو شي مونږ سره دا به بیا راځي چې یار اټ از لانچینګ سون. صحیح شوه. نو دا د ډومین بای کولو طریقه ده.
که تاسو وګورئ ما ته کنفرمیشن میسج هم رالو thanks for your order د GoDaddy نه صحیح شو. نو دا د ډومین بای کولو چې کوم دی دا اصل میتھډ دی او ډیر ایزی میتھډ دی دې کې دونه څه راکټ ساينس نشته. نو دا زموږ نن سیشن چې کوم دی دا اوورال وو چې هاو ټو پرچیز ډومین فور ویب سایټ د شاپیفای لپاره به موږ ډومین د کم ځای نه پرچیز کوو. نو موږ نن چې کوم دی موږ د GoDaddy نه چې کوم دی ډومین پرچیز کو دغه شان نیم چیپ په نوم باندې ویب سایټ دی دغه نه هم دغه طریقه باندې تاسو چې کوم دی هغه ډومین پرچیز کولای شي. نو آی هوپ سو تاسو مایند به کلیر شوی وي تاسو به کنسپټ بم کلیر شوی وي چې د ډومین باینګ چې کوم دی هغه سم میتھډ دی او په کوم میتھډ باندې چې کوم دی مونږه ډومین بای کوو د خپل شاپیفای ویب سایټ لپاره. ان شاء الله نیکسٹ سیشن کې به نیکسٹ ویډیو کې به مونږ په دې خبره کوو چې څنګه به مونږ چې کوم دی هغه دا ډومین شاپیفای سره کنیکټ کوو او دا خبره به هم کوو چې څنګه به مونږ چې کوم دی Shopify store ډیزاین کوو. د Shopify store ډیزاینینګ لپاره څه ریکوایرمنټس دي اوورال پریکټیکلی به زه تاسو ته چې کوم دی کومه د Shopify store ډیزاینینګ او بیا دا ډومین به هم ورته زه کنیکټ کوم ان شاء الله نیکسٹ سیشن کې. تر هغې پورې خوشحال اوسئ، آباد اوسئ. تھینک یو.